د ننګرهار کامې ولسوالۍ سنگرسرای سیمه د سیلابونو له امله هر څه له لاسه ورکړل، خو اوس هم په دې فکر تر خاورو لاندې د کور هغه توکي لټوي چې ګواکې د دوی پرې اثره وشي. چې سیلاب راته په درې بجې سیلاب راغلی، دروازې زموږ مالونه بسترو پورې کټونه هر څه چې کوم دي تر حد تر دی چې چرګانو پورې چې څه شی دي ټول سیلابونو وړي دي. زموږ د دغه ځای نه فقط ماشومان او زنانه وتی دي، او نن دا پنځمه شپږم ورځ ده چې زموږ سره هیڅ قسم مرسته هم دلته څوک نه دي راغلي. زموږ څه په حال چا نه دی اخیستی، هر څه زموږ دغسې په دې حالات پراته دي، هر څه زموږ د مینځه تللي دي، زموږ د اوسېدو د هیڅ درک نه لګي. موږ په دې ټاپو کې دلته پراته وو، دغه ټاپو کې موږ ځان له څه ځایونه برابر کړي وو، دغه ځایونه چې زموږ کوم هغه ټول سیلابونه یوړل. اوس زموږ سره هیڅ چاره نشته، د هیڅ درک زموږ نشته. نوم مې د محمد جان او سیلاب راغی، موږ دلته سر شوي وو، یو لک دیر زر روپۍ رانه وړي، هر څه مال را لاړو، غنم و هر څه رانه غر شو. همدغسې موږ دوه کسه پاتې سهار په شپږو بجو د خلکو ویستو. ننګرهار کې وروستۍ ورښتونو او سیلابونو زرګونه کورنۍ زیانمنې کړې او خلکو ته یې درانه مالي او ځاني زیانونه واړول. زیانمنې کورنۍ د بیړنیو مرستو غوښتنه کوي. کلی دغه پنځه شپږ سوه کورونه چې د ټاپو کې اوسېدو سنګر صاحب په ټاپو کې دا ټول اوبه وړي دي. موږ غواړو چې موږ سره کومکونه ورسي موسساتو ته، ټولو ته زموږ دا غږ دی، آواز دی، دا درخواست ورته کوو. څه پاتې نه دي، هغه د جب هغه پیسې هم نه دي وړي، هېڅ هم نه دي پاتې. نو زما د غټو خلکو ته موسساتو دا چې د قوم ګجر غریب دی، نه کوم اسره لري قوم ګجر، نه د چا سره کوم دغه لري او دوی سره چې کومک وشي. دلته بیا هغو سیلاب ځپلو ته د خوراک چمتووالی روان دی چې سرپناه او پوښاک خو څه آن د خوراک لپاره هم څه نه لري. مرستندویه کسان وایي هڅه کوي تر خپلې وسې د دوی لاسنیوی وکړي. ورځ په مندری او نن په کامې ولسوالۍ کې تقریبا شپږ دېرش دیګه خوراک برابر کړو، دا چې سیلاب ځپلې لومړی خوراک اوسخاک ته اړتیا لري. نو موږ په همدې موخه تقریبا لس زرو په شاوخوا کې سیلاب ځپلو بېځایه شوو کورنیو ته چې په مشخصو سیمو کې هم په کامه کې چې نن موږ راغلي یو ځای پذیر شوي وي، او هم په مندره کې د بیلي سیمو کې ځای پذیر شوي وي. دې ته مو په مندره کې هم تېره شپه ډوډۍ ورسوله، او دلته کامه کې مو نن د غرمې او د شپې د ډوډۍ تدابیر پیل کړي. د ننګرهار د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې ریاست د معلوماتو پر اساس په دې ولایت کې د وروستیو سیلابونو له امله په بېلابېلو ولسوالیو کې شاوخوا 3,204 کورنۍ زیانمنې شوې او 15,950 جریبه کرنیزه ځمکه له منځه تللې ده.